السلام عليكم. منیجر صاحب دم پوخ پخی او دا د ډیر وختي پخو زمون سره وګنوا او هر څه بندو او کرپی د بار دا غي د وجې دا لیټ شو. خا منیجر صاحب دې کې دې څه واچول بس به دې کې دا لټول نعمتونه دي ټماټر ډیر واچو مړه بوزم په کیلو نه پکې ټماټر او الوګان او پیاز غوخه پیله کنه دا غډک ډیر شه دا دا زمونږ نن د اختر پیله ورځ ده او زمونږ دا ډاکټر صاحب چې دی دی اوس دا پخې او د دم نن اختر دی. ها او کنه دا د رفی نن دی د تم نن اختر کې کنه یا ها ماشاءالله تم اختر کې دم له اختر دم جمم راغله دا نړۍ قابل انسان دی مهرباني جی تاسو یو جهان خدي کی بوسا چې تو مشوره شو ما نه مړه مساله به کې څوک نه چې غوزه وتا بس ګور را ګور خو چې سب دی مون دل جو ور ولي او دغه بو کوکر کې خرج نه پخې رفي نو په بتیره کې پخ دې سره بیا سکی نیکی با بیا دنگ نه نه ده دینو خب نه ده با این چشان نه جی تیر شی بیا بیتا سکنه آه اولا باوله ورکی خواه نه اولا خیلی نه دیگه گلی اولا باوله مانا تو گلی مالا دا پر ازانو پشن دی بای خواه خواه ساده پر خیلی مساله دی با گلی ری نکلی نه دا ساده دی آقا گم مساله با نه قبل دیم بلا واقع کرن نه آقا پہلا دا پہلا اختر دی جمنگ بگی وعلیکم السلام امین بھائی السلام علیکم آپ کو عید مبارک آپ کو عید مبارک اور کیا حال ہے جناب دا سر پارا سر پارا یہ امین بھائی ہے ہمارا دوست ہے ہمارا بھائی ہے عید مبارک بسر بندی لگا نہ ملے ابھی گورے خوب نو بجی چھن نہ ملے تو مجھے بہت چھن نہیں تو سے ورا جو ہے ہر سا تور مچ سور مچ سپن مر او وڑی دی نوچ تو پاس ملے ہاں ہاں تو سارا بعد مصالح تو سارا اور کڑائی میں سارے